سلامونه دوستان، امید لرم چې روغ او جوړ به استه. ګرانو دوستان، یو ځل بیا له میراج خان ټکنیکل یوټیوب چینل څخه په ډیر زیات خوندور ویډیو کې راغلم. ګرانو دوستانو، په نن ویډیو کې به تاسو دا طریقه دروښیم چې څنګه موږ تاسو کولی شو چې دغه شان لوګو موږ تاسو جوړ کړو. یعنی دوستانو، څنګه موږ تاسو کولی شو چې دغسې لوګو موږ تاسو خپل یوټیوب چینل لپاره، همدارنګه د خپل فیسبوک پیج لپاره، یعنی که د هر څه لپاره تاسو دغسې لوګو جوړول غواړئ، نو په نن ویډیو کې به تاسو ته همدا طریقه درښیم چې څنګه کولی شو دغسې لوګو جوړ کړو. نو دوستانو، هر څه نه مخکې دوستانو، تاسو سره دغه ویډیو تر پایه پورې وګورئ. او دوستانو، که چیرته تاسو زموږ په چینل کې نوي یاست او تاسو سره هم میراج خان ټکنیکل یوټیوب چینل نوي سبسکرایب کړئ، نو په ډېر زیات په درنښت باندې هیله کوم دوستانو په ویډیو کې په سرخط باندې لیکل شوي سبسکرایب، په دې سبسکرایب باندې دوستانو تاسو کلیک وکړئ. او په خوا کې کوم بیل نشان چې راوځي په هغه باندې کلیک وکړئ او په آل باندې کلیک وکړئ. دوستانو، په دې سره به زموږ هر یوه نوې ویډیو تاسو ته په وخت سره دررسیږي. او دوستانو، دغه ویډیو لازمي لایک کړئ. د ویډیو لیکول ضروري دي، باید ویډیو تاسو لایک کړئ. نو را درمو دوستانو، ویډیو شروع کوو چې څنګه کولی شو دغسې ښایسته لوګو د جوړ کړو. نو دوستانو، د دې لپاره به تاسو پیکسل لیب اپلیکیشن ډاونلوډ کوئ. نو دوستانو، د پیکسل لیب اپلیکیشن ډاونلوډ کولو لپاره په ډسکرپشن کې ما لینک هم پرېښی وي چې تاسو له دې لارې کولی شئ پیکسل لیب اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ. پیکسل لیب اپلیکیشن چې په پلی سټور کې نه پیدا کیږي، هغه به له ټیلیګرام نه تاسو ډاونلوډ کوئ. پیکسل لیب اپلیکیشن لپاره به ټیلیګرام لینک په ما پرېښی وي په ډسکرپشن کې. تاسو به له ډسکرپشن ته لاړ شئ که ډسکرپشن نه معلومیږي تاسو ته. نو دا کومه ویډیو تاسو اوس مهال ګورئ، دی په دې لیکنه مایستا سو کلیک وکړئ. لاندې چې کومه زیاره خلاصېږي دي ته ویلی شي ډسکرپشن. دې کې به ما لیکلي وي چې د پیکسل لیب اپلیکیشن د ډاونلوډ کولو طریقې. پیکسل لیب اپلیکیشن لینک له دې لارې ډاونلوډ کړئ. نو تاسو به پیکسل لیب اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ. چې کله پیکسل لیب اپلیکیشن تاسو ډاونلوډ کړئ، په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ. چې کله مو کلیک وکړو دوستانو، تاسو ته به دغسې ساحه خلاصه. چې کله تاسو دغسې زیاره خلاصه شوه، نو دوستانو تاسو به هغې وروسته دلته کلیک وکړئ. دلته به کلیک وکړئ دوستانو. چې کله دلته کلیک وکړو، دلته به ګیلری څخه یو تصویر راواخلئ. ګیلری څخه به تاسو یو سپین رنګه تصویر راواخلئ. هغه تصویر چې شاته ساحه سپینه وي، چې هر ډول ستاسو تصویر وي، هغه تصویر به دلته ورته انتخاب کړئ. ګوره دوستانو، دلته یو سپین رنګه ساحه تصویر ورته انتخابوم. ګوره دوستانو، دغه تصویر د سپین رنګه ساحه ورته انتخابوم. له هغې وروسته به دوستانو دلته کونج کې هغه زه بیا لاړ شم. سپین رنګه ساحه به دې لپاره تاسو انتخابوئ چې ټول شا بیکګراوند یې سپین راشي. ګورئ دوستانو، کله چې دا بیکګراوند سپین راغی، لاهي وروسته به تاسو دلته راشئ. تاسو به دلته کلیک وکړئ. چې کله دلته کلیک وکړو دوستانو، نو دلته به تاسو دلته لیکلي دي ټیکس. تاسو به راشئ، په ټیکس کې به کلیک وکړئ دوستانو. چې کله ټیکس کې کلیک وکړو، دلته به تاسو د خپل یوټیوب نیم یا ستاسو فیسبوک پیج نیم نمړی توری ورکړئ. مثلا زما دی میراج خان ټکنیکل دی، نو زه به نمړی توری ایم ورکوم. مثلا ایم مې ورکړه، په اوکې باندې به زه کلیک وکړم. دلته به زه بره راشم. دلته لیکلي دي چې سایز په ټی کې سایز دی. ګورئ دوستانو، دلته سایز لیکل شوی. په سایز باندې به تاسو کلیک وکړئ او دا به داسې غټ کړئ. چې کله مو دا ښه غټ کړو، لاهي وروسته به تاسو بر راشئ. دلته لیکلي دي چې سټایل، په سټایل کې به دا بولډ کړئ. چې کلم دا بولډ کړو، لاهي وروسته به تاسو لاړ شئ، دې ته به کلر ورکړئ. تور کلر به دې ته انتخاب کړئ. تور کلر به دې ته انتخاب کړئ دوستانو. ګوره تور کلر به انتخاب کړئ. دا سایز تاسو نور غټولی او ډکولی هم شئ. لاهي وروسته به تاسو بیرته راشئ. دلته ټیکس ته به راشئ. په ټیکس کې کلیک وکړئ، بیا په ایډیټ باندې کلیک وکړئ. دا لیکنه به تاسو وړاندې کړئ. ستاسو چینل دویم نوم، مثلا زما چینل نوم دی میراج خان ټکنیکل. زه بلته ټي ورکړم، یعنی ټکنیکل. چې کله مې ټي ورکړه، لاهي وروسته به تاسو سایز ته راشئ. بیرته همدلته سایز ته راشئ. د دې سایز داسې غټ کړئ. چې کله سایز غټ کړه، دا دلته داسې ورسره راولئ. لاهي وروسته تاسو بر راشئ. دلته دې ته سور رنګ ورکړئ. چې کله سور رنګ دې ته ورکړو، لاهي وروسته تاسو بر راشئ. دلته لیکلي دي چې سټایل، نو په سټایل بي کې دا بولډ کړئ، یعنی غټ رنګ یې کړئ. کله چې دا داسې کړه، لاهي وروسته به دوستانو تاسو راشئ. نو دوستانو، لاهي وروسته تاسو غواړئ چې د دې دغه سټایل چې دی نورم بول کړئ، یعنی دغه تور لیکل او سور لیکل چې تاسو دا نورم غټ کړئ، یعنی دا چې دی ډبل راشي. نو ناهیې لپاره به تاسو دلته کلیک وکړئ. دلته به دوستانو دلته کې کلیک وکړئ. ګوره دوستانو، دلته به تاسو کلیک وکړئ. چې کله دلته کلیک وکړو، دلته لیکلي امپورټ. په امپورټ کې به تاسو لاړ شئ. یو تصویر، داسې تصویر به تاسو انتخاب کړئ چې دا هیر رنګ تور یا سور وي. ګوره دوستانو، زه دلته انتخابوم. یو تصویر تاسو ته درښیم. ګوره دوستانو، دلته زه دغه تصویر ته راغلم. ګوره دلته زه دې نه د اس توره ساحه چې دی راخلم، دا توره ساحه چې کومه ده، دې تصویر څخه دا زه راخلم. وګورئ دوستانو، دلته به تاسو توره ساحه ورته انتخاب کړئ، یعنی دا تور لږ ځای بلته. ګورئ دوستانو، تاسو ته ښکاري دا توره ساحه به تاسو راواخلئ. چې کله دا راواخلئ، نو دلته به تاسو په ټکمار علامه باندې به کلیک کړئ. ګورئ دوستانو، تاسو سره به دا توره ساحه داسې راشي. له هغې وروسته به تاسو دلته کلیک کړئ. ګورئ دوستانو، تاسو به دا لیکل چې دی داسې د دې کونج نه ونیسئ، داسې به یې تاو کړئ. څه رقم تاسو جوړولی شئ.
او نو ګوره دوستانو، تاسو به دا تور کله چې توره غم تاسو انتخاب کړئ، تور تصویر څخه هم دا توره ساحه تاسو کله راواشته، نو ګوره دوستانو تاسو به دا ساحه داسې ورسره جوړه کړئ چې څرنګه څومره ستاسو د دې خط، یعنی دا خط څومره تاسو ډبلوئ، تاسو د دا ډبل کولی شئ. چې کله هم دا داسې کړل ګوره دوستانو، تاسو به ښه جوړ کړئ تر څو ښه راشي. ګوره دوستانو چې کله مو جوړ کړو لاهي، وروسته به تاسو بیرته امپورټ ته راشئ. دلته په امپورټ باندې به تاسو کلیک وکړئ. چې امپورټ باندې کلیک اوس به تاسو دې ته سپینه ساحه، هماغه سپینه ساحه را انتخاب کړئ چې کومه تاسو اول سر کې انتخاب کړې وه. ګورستان دا سپین سایز به تاسو راواخلئ. چې کله هم دا سپین سایز راواز، ګورستان تاسو به د دغه مطابق به تاسو داسې کړئ. ګورئ دوستانو، دلته به تاسو تر څو دا نوره توره ساحه ورسره ورکه شي. ګورئ دوستانو چې نور څومره دا جوړولی شئ، په ښایسته طریقې سره دا چې دی جوړولی شئ. ګورئ دوستانو چې تر ټولو ښه راشي. ګورئ دوستانو، یعنی ډبل شو. څومره تاسو جوړول شئ ډېر زیات زبردست را درومي. څومره ستاسو خوښ وي، که نور تاسو ډبلوئ هم ډبلولی شئ په همدې طریقې سره. تاسو ډبلوئ زه تاسو صرف طریقه در ښیم، په دې کې تاسو ښایسته ښایسته لوګوګانې خپل ځان لپاره جوړولی شئ. چې کله تاسو دلته کلیک وکړو لاهي، وروسته به تاسو بیرته دلته راشئ. ګورستانو دلته تاسو به دلته کلیک وکړئ. چې کله دلته کوئ بیرته په ټیکس باندې ټیکس کې کلیک کړئ. په ټیکس کې به تاسو ولیکئ چې ستاسو چینل نوم دی، مزما لومړی نوم به ولیکئ چې میراج خان مثلا ستاسو چینل چې هر نیم وي هغه به ورته ولیکئ. په اوکې باندې به تاسو کلیک وکړئ. چې کله هغه نوم ورته ولیکل، ګورستانو زما چینل لومړی نیم چې دی دا میراج خان، بیا وروسته ټیکنیکل مو هم ورته لیکم. لاهي وروسته به تاسو بره راشئ او دلته به تاسو دې ته انتخاب کړئ. تور کلر به ورته انتخاب کړئ، تصویر د سټایل دپاره، د خط سټایل دپاره. هلته په سټایل باندې کلیک کړئ، دا به بولډ کړئ. چې کله هم دا بولډ کړو دوستانو، تاسو که دا غټه وی کوډوکی کوئ، که په همدې خپل حال یې پرېږدئ نو صحیح ده. لاهي وروسته به تاسو بیرته راشئ، دلته ټیکسټ کې به کلیک وکړئ. چې ټیکسټ کې کلیک، بیا په ایډیټ کې کلیک کړئ. په ایډیټ باندې چې کله کلیک، دلته به ورکړئ ټیکنیکل، ستاسو دویم نیم به دلته ورکړئ. ګورئ دوستانو، کله مو چې دویم نوم ولیکئ لاهي، وروسته به تاسو بره راشئ. دلته به د دې لپاره رنګ انتخاب کړئ چې هر ډول رنګ تاسو ورته انتخابوئ. دا رنګ به ورته وروسته انتخاب کړو. مونږ تاسو به بره راشئ، دلته به په سټایل کې کلیک. په سټایل کې به دا بولډ کړو. چې کله هم دا مونږ تاسو بولډ کړو لاهي، وروسته هلته بیکګرا؉نډ لیکل شوی دی، یعنی شاته کومه بیکګراىنډ چې دی تاسو دلته به تاسو به دلته کلیک کړئ. او د دې شاته بیکګراىنډ چې دا به سور کړئ. کله هم چې دا بیکګراىنډ سور کړو لاهي، وروسته به تاسو دا له دې ځای څخه دا لږ پورته ویسئ او دا به لږ داسې ویسئ، یعنی دیارلس ولس څلیرویشت څومره چې تاسو وړلی شئ، ولس د درې شل. نو لاهي وروسته به تاسو لاندې راشئ، دا به کوم بس همدا دا اړخ باندې به پرېږدئ. چې کله مو وخت تاسو به وروسته دلې راشئ، شاته به راشئ. دلته به کلرس کې، کلرس کې به تاسو سپین رنګ ورته انتخاب کړئ. چې کله سپین رنګ ورته انتخاب کړو، دلته به بیرته بیکګراؤنډ ته راشئ. بیکګراؤنډ مې چې کله کلیک کړو، دلته لاندې را درومي. ګورئ دوستانو، دا پاسه هبه چې دی تاسو لږه راکمه کړئ. او کله چې دا راکمه کړه، لاهي وروسته په ورک باندې به تاسو کلیک وکړئ. چې کله تاسو دومره ځای پورې لوګو را جوړه کړه، ګورئ دوستانو دومره ځای پورې لوګو را جوړ کړه، دا به زه ښه ور پاس کړم. ګورئ دوستانو، لوګو را جوړه کړه، دومره ځای پورې را جوړه شوه. لاهي وروسته به تاسو بیرته راشئ، دلته به په امپورټ باندې، دلته به پکچر باندې کلیک کړو. دلته به امپورټ باندې کلیک کړم. چې په امپورټ باندې کلیک کړو، تاسو بیرته سپین رنګه ساحه هماغه ځای ورته انتخاب کړئ کوم ځای نه چې لومړی سپین رنګ ساحه راخیستو. تاسو بیا داسې دا ورته انتخاب کړئ، سپین رنګه ساحه به تاسو راواخلئ. چې کله هم دا راواخیسته لاهي، وروسته به تاسو دلته کلیک کړئ. زه د دې سایز نور هم لږ غټوم تر څو سی واضح راشي. او وګورئ دوستانو، د دې سایز چې دی ما غټ کړو. لاهي وروسته به تاسو دغه سپین رنګه ساحه چې تاسو انتخاب کړي، دا به داسې کاږه کړئ. ګورئ دوستانو، تاسو به دا دلته داسې راولئ، تاسو به جوړه کړئ تر څو تاسو ته په واضح طریقې سره جوړه شي. ګورئ دوستانو، تاسو به دا داسې ورته انتخاب کړئ چې څومره تاسو انتخابولی شئ، چې څومره تاسو خوښ وي دا جوړولی شئ په دې طریقې سره. ګورئ دوستانو، او لاهي وروسته به تاسو بیرته دلته تاسو پکچر ته راشئ. دلته په امپورټ باندې کلیک کړئ. دلته به سپین رنګه ساحه بیا ورته انتخاب کړئ چې کوم ځای تاسو لومړي ځل سپین رنګه ساحه راخیستې وه. دلته به تاسو بیا ورته انتخاب کړئ، دغه قلم چت بیا ورته انتخاب کړئ. دا بیا داسې کړئ. ګورئ دوستانو، دلته به داسې تاو تاو به ورله ورکړئ. چې قلم تاو کښ ورله ورکړه، ګورئ دوستانو تاسو به دلته وګورئ. ګورئ دوستانو، زموږ ستاسو لوګو به ډېر زیات زبردست طریقې سره جوړ شي. ګورئ دوستانو، زموږ لوګو تر دې حده پورې را جوړه شوه. لاهي وروسته به تاسو دلته کلیک وکړئ. ګورئ دوستانو، دلته به کلیک وکړئ. چې قلم دلته کلیک وکړو دوستانو، لاهي وروسته به دوستانو تاسو داسې کار وکړئ. دلته به پکچر ته راشئ، دې ځای ته به راشئ. دلته په امپورټ باندې، دلته به تاسو په سټایک باندې کلیک کړئ. ګورئ دوستانو، تاسو به ځای کلیک وکړئ. لاهي وروسته به تاسو بره راشئ، تاسو به خبره راشئ. ګورئ دوستانو، تاسو به خبره راشئ. په دې دویم دلته به تاسو کلیک وکړئ. ګورئ دوستانو، تاسو په دې ځای کې کلیک وکړئ. چې کله په دې ځای کلیک وکړو، تاسو به خبره راشئ.
د ګور اسلام دلته دغه تاسو ته راوړي ګور اسلام ځای کې ښکاري ځای کې راوړي دا په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ چې کله مو کلیک کړو دا به ښه داسې راغټ کړئ ګور اسلام چې کوم ښه راغټ کړه د دې لپاره به تاسو لومړی کلرز انتخاب کړئ دلته به کلر ورته انتخاب کړئ سور کلر به تاسو ورته انتخاب کړئ ګور اسلام سور کلر به دې ته انتخاب کړئ که هر کلر ستاسو خوښ وي سور کلر ډېر زیات ښه ښکاري نو سور کلر سور کلر تاسو انتخاب کړئ نو ډېر زیات زبردست راځي ګوره دوستانو زموږ ستاسو لوګو چې دی جوړه شوه نو په دې طریقې سره تاسو کولی یوازې ما درته طریقه وښوده تاسو کولی شئ چې له دې نه ښایسته ښایسته لوګو تاسو په خپل موبایل کې په دې طریقې سره جوړ کړئ او پیکسل لیب اپلیکیشن ډاونلوډ کولو لپاره تاسو ډسکرپشن ته لاړ شئ ډسکرپشن نه کولی شئ چې پیکسل لیب اپلیکیشن په اسانۍ سره ډاونلوډ کړئ.